بيج ريسبكت برو. كي يو خبره ده توكم مو بيماني ولينا قربان يو سيلبي براونه ليجي برو ده سيشي ده كوناتو ډیر خطرناک سیلفی غواړي کنه ډیر خطرناک سیلفی غواړي قربان مې کېدی قصه کې مکه کې زده شیر وګه نیم دوستانو خو چې ستاسترګې راته ټیټی لاو یو انا کلاړی خوې کلاړی خوې یا دوه مواد ورید نه نه مای کوي چې دسترګې و ترګې راته ټیټی مای که زما سترګې ټیټه ځان ته کلاړی خو دې دې کې وادي ورید سکه څنګه چلې قربان حالات دي واړه زړه دې قلارای الک استا خو وادي ورې د زوی شوی او کلور دي شوی او وادي د ډوډېګانې د پکی کړي ما په فیسبوک ا ویډیو وکړل یاره څنګه قربان نتا ته دونه دې ټیم کې متا د خپل واړه زنګونه وای مړه نو سو کونو دا خو ته لوندې پری سړې اور بچا اے ته خپل دې واده کو واده مکه ور پدې تا سړې راو ځګه پونډه مار کې ته پونډه مار شوی کونډه مار شوی ټیک ټاک خو ټول کونډي ضرور مې ولا چې ټول کونډي وي مزه تا دغه دغه مې سره پوتا دغه مې لګي کاټه وتاړه ورور مې پس دا ته لونډي زکه دا کاټه ډې مونږ ورور نه کاټو ماټو نه پریوتی یو قربان وای لګه دې سره د انسان د ګلموس لې مو سم سپرینګ د کې لګي درې ساتلا سوک راواخ لچ گیم وکم سوک پسر راواله ام اس زو پنیشمنت اورګه سوک راواله به به ول ناراض وخت را سره ناسو وخت را سره ناسو تا کی سمه وته وکړه ما دې وی ټکونه مګونه وې دانګول سوک راواله برو کنه ساتلا 254 کسان راغلی دی غړ دې خاطر وکې دانو موای مړه چې تا سره راشم بد دقه یو وازی اے وا د کلی جنې راواله وہی قربان میں کہ تھی جار میں کہ تھی مڑا چ سدی او کنا رو تا کار کی تا کار ٹھیک تھے مڑا دل تے دون ریکویسٹ را روانی قسم نے تا بھائی خوش انسان ہے کنا خوش انسان خوش نہیں مڑا بیکار ہے میں لو یو لو دوستاں مننا اور ایک سویٹی را ل مکہ سویٹی را ل کنا سویٹی زبردست جینے الگ تے کجنی دا مړ جیتې دا یار تاسو کې والله الله دې دوستان والله بیگ لب بیگ ریسپیکټ واسات لا 2500 مړ سوکرا والے برو زما دې بیسټ سوک نه ایکسیپټ کوي مونږ 10 مونږ ډیر بیا وقته یو پته نه لګي ستا بارود کار نه کوي د مرود دم کار د بارود دا سره دې ورور مې مړ دې انګریزي دې زکسرا والے دا چې نه مړ نه گئی مړه چې څوک مې پریدي کسان دې کسان د ترا خلم څوک مې نه پریدي بس دا ایت خوخه کې دای سره تا سره مینه ده کنه مړه یار اس او نا بل شنو نو سهيله تا څنګه چل دې برو په کم تر براجي شو وره کې ستې دا چارجر وبا سم مړه چارجر ولا زېنی ولې دا قچل لیکنه مړه زه ګستا کار کې ټوله شګه شګه د ولې نا خود دې دنه زما په کارونو کې شګه نه زما کارونه ټېټي خو لېټي خو ټېټي تا د لاس په چغه راوړې درې خوب کېم چغه وام لو یو ګرو دغه چغه خوب کېم وام دې دې په لېټي مول کا ولې نو اول وادرې کاروبار شروع کو دا پلاستیکي می خرڅولې شاپري نه دي ها ټول بس په بنگړي والانو کوڅه کې چغه والی شاپري والی شاپري چې کوړ ته برالم په خوب کې بمم چغه والی والله اول اول چې سړې په دې چغه مونگا اوس اسیم چغی وی لو یو برو دا کی پی کی بوای راواله ما تیرا واله مونږ دګی نه شو کې یارا دادیا غچو نو لاندې منډي وبا سی دا ډیر خطرناک سړی دی سور د قهر ټوټه دی ولی لو یو ولی لا لو یو برو الک ادنان د خو ته خو ته ځان دا د مړه ټول کار د غولو سره لری کمړه قسم دې په چرګو غول کوي حلقا کوشا حلقا کوشا جانی
جاني تالا ما یو شې ساتره ولی په ایمان ما چې ته به تاسو کله لای برازم چې را توی خېما نن نن غلط سنی دی غلط سنی دی شې مې نه دی سدی ویل سبب تم پاریو کې ګرځینو نه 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 ی اے ولی سترګې پټه کا ولی سترګې پټه کا سترګې زمنګ پټی دی خبره کا وا نه نه سره ته خېم کنه جاني سره پارش پېښ مړ کو نه کارانه کې لای به لکه ته سګې پښو بچی ته سګې بل سره ته بل سره زاستر کې پټه کا نہ دسے خوبا نہ گورے کنا دسے بنا گو نہ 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 یو چیلنج دی ودی زما بن کنا لالا مڑل دتا وم مکو کارو ک مڑ دتا تسکے مون بل کسرا ل توس لا جی دی شو روکلی پنی روخی جو سوگ را خی جی روخی جو داوالے داولی داوالے ستار بارخه سشو سشو دادی وای وای مار نہ ولی جنگے خودے گو سارا لاسی قسم نہ ماتا تے ول تا ٹول کار دا غول سر دے ولا ولا ک سر قبل کم تا اما ک غول نہ لگی لری کولری کار دے لری کمڑا لو یو ولی اے ولی خبر اللہ بیو بلی ولی دی پتہ در سور شی وای وای مردا موبائل کو نشو دے اگے طرف تے زور گئی قسم دے موبائل چر تے لیدری مو بس دادی پیس کے راجا ولی موبائل بخپل اگے طرف تے جے گورے قسم دې قوارې سړي قوارې نه دا غلو سره دې کار دې ټول غلط کارونه کوي ورګه سړي دې بیگ انسپکټر تا برادر خبر اوره یو شیر د تړې کوم وځي بازه کوزيګه مزل لزلې ابن کوم جاني زمانه یار دې سړي سېشه موبایل ودرېګه کنه څکو نه ورکه اخوا دې خوړه پیګي اله کما تل د ټول خلک ساټ لالي کې ساټ لا ستوي ساټ لا یو بنیادم دې دا بره چې ناشته دا دې کنه اے جانی ولی ما پالو بیک کا جانی ما پالو کڑی ہلے کا کون سے خود ہے دی پزر مزے کے لا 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 پامان زکنا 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 تے زال ڈسپرین گولے دا اللہ بندا خدا یا پاک تا تے کار ٹول دا گولو سر نے ما در تو نے قسم نے دا چ ترا واس ما در تو ویل لی ارور نو پنجیش ریکویسٹ راچ ولی زے کٹکوم وغیرہ چیزے کٹکوم وغیرہ چے ماشاء اللہ ڈیر تابے دار ہلو ہلو مکہ وسلام کہو مسلمان وعلیکم السلام السلام علیکم سنگ سنگ جوڑے بخیر دکھے وقت زندگی خراب چلے تبخ والا زان نڈی رو باسی لائف کی کنا مڑا پنشمنٹ خو پنشمنٹ چی وی دی خدا کا پنشمنٹ سڑی نہ خولہ ہو باسی نو بس کم یار کم کار کے خولہ لاڑ شی غا لالے آغا لالے سنگے ولی اللہ سا ویڈیوز گورم زا ولا گور وادر زم کلا کلا تا خو گور نه می کتل زک استاد ټول بوتال نخ کاری سنگ ادنان اے وری زدا جی خیر دے بس قربان تا صحیح ٹھیک ٹھاک ہے الحمدللہ پرفیکٹ یا مائی گرل فرینڈ ولو ولی مڑا ولی جبت رائے ہائی کوئی ہائی ہاؤ آر یو سویٹی سویٹی جی جی Adnan, me, my girlfriend, Handan. What are you doing? MashaAllah. Good, good. Very, very nice. Thank you. Guys, everybody double tap. Guys, stop. Hey, Kaliwali, you cheer the party, Kiki? Master of Suknishta. Hey, welcome. Hey, you cheer the party, Kiki? That's the thing. The khadi, the pata, and the chipata, and the kama daura razi. Zai Islamabad ke pati ki gam Islamabad ke. Das tar ke di wali khadi di. Daum da shanti di bas so kam. Ilaaj wala wa kawa. Ye khoof na de kade. Khoof. Khoof kame di. How many times I tell you don't talk Welcome to girls? Welcome bro. Ha? Vijina ko sara khapare ma kawa.
Yes, meet girls. Yeah, the next study, Luri. Meet girls, friend, girlfriend, no. Yes, I'm saying the S O W E T Y. Sweetie. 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 The pedak. Kana? Sweetie, who hooked away, Kana? Ah, wow. Damn, dear of Wagana. Thank you. Yeah, Kaliwal is about us and a chick come to too soon, Hwagai. مړه زه به تاسو ته څنګه یقین کوم یو ورځ به زه وادرې داسې ویډیو جوړوم ام ام آر ستام طبیعت خراب شروع ده تم دا شی نه رالیږي که نه ته خو اوسه پورې دا شی دې ما ته نه دی رالیږلی ام آر ته خو به چېرته رالیږلی سلولي آی دونت انډرستاند وای انډرستاند ولې انګلیش کې ورسره خبرې وکړه زه په پښتو نه پوهېږم دلته مې دا ایم آر هم په دې شي باندې راواوړېدلو یاره دغه هم دا شی نه رالیږي تھینک یو حاجي تھینک یو حاجي تھینک یو ویری مچ لاب یو دوستانو مننه سلطان لاب یو برو لاب یو سامي لاب یو ټولو دوستانو مننه والله بیگ لاب بیگ ریسپیکټ لاب یو برو پی کے او اے صبا خوش انسان خوش بے صبا یو نن تاریخ ده کنه What? So, Balik, I'm going to play a game with the Zakara Galechapia. What is that? What is that?